Bismillahirrahmanirrahim. Today we have the new topic in hand is kinetic molecular theory of gases. An important topic, conceptual topic. Kinetic molecular theory of gases mungta behaviors of gases show kai. چې دا gases دې څه شي دا غي nature مونږ ته شو کوي. gases د څه نه جوړ دي؟ د کومو ذراتو نه جوړ دي؟ د هغو ذراتو behaviors څه دي؟ ډېر امپورټنٹ ټاپک دی. په دې کې به مونږ ډسکس کوو مین پوینټس آف کاینیټک مالیکولر تھیوري آف گیسز او یو سمپل ټریک دی. هغه ټریک دا دی چې دغه مین پوینټس به تاسو ته جسټ ان ا سیکنډ دا پته لګي. هغه به زه تاسو ته وایم. نو اول د دې هسټري طرف ته راځو. کاینیټک مالیکولر تھیوري آف گیسز شارټ کټ مونږ لیکلی شو KMT. Kinetic molecular theory for gases. نو موږ به سره ایډ کو G KMTG ځکه چې kinetic molecular theory د سالډ هم شته او د لیکوډ هم شته. دا ټولو دپاره شته. نو KMT باندې هم ریپرزینټ کیږي جنرالي او KMTG باندې هم ریپرزینټ کیږي. Who proposed this theory? Who presented this theory? This theory was presented by a scientist named Bernoulli. Bernoulli یو ساینټسټ دی. Bernoulli Swedish physicist دی. کنټری نیم د هغه سویډن سره تعلق ساتي. 8/2/1700 د هغه ډیټ آف برث 17/3/1782 د هغه ډیټ آف ډیث دی. بیا this theory was later on developed. This theory was later on developed by Maxwell and Boltzmann. دیکھیں مزید کار ڈیولپمنٹ ریفائننگ د دې تیوري چا کړو؟ دا کړو بولټزمین او میکسویل. د دې چې کوم مین پوینټس دي نو هغه مین پوینټس یې مونږه په یو ټریک باندې یادولی شو. ټریک درته لیکمه ایکسپلین کوو به وروسته. هغه ټریک دا دی سمپل. زه یو سنټینس لیکمه. هغه سنټینس دا دی چې مای My girlfriend is very much caring and demanding. دا یو سمپل سنټینس دی. د دې په مدد سره تاسو لا ټول پوینټس ایټ جسٹ ان سیکنډز یادولی شئ. لیکو بس څنګه؟ دا خو ما هغه سنټینس ولیکو. My girlfriend is very much caring and demanding. نو زه د هغې نه لیکمه my M girl G friend F my girlfriend very نو V much M caring C demanding D. څومره پوینټ شو؟ 1 2 3 4 5 6 او 7. نور دا پوینټس ډیر زیات دي. خو څه پوینټس دا دي چې که هغه موږ سپلیټ کړو د یو پوینټ نه 2 دریم جوړیږي. نو زه به ډیټیل طرف ته اوس د دې مطلب سره دا راته زه یم خو اول به ډیټیل وایو. شارټ کټ یې نه. شارټ کټ خو ستاره ایګزام خبره ده. شارټ کټ خو دا چې هغه د ضرورت مطابقي تاسو کرکټ به کړي یا به نه کړي که نه. که کړي مې خو دا اولډ پلیئرز به درنه یري. مشهور پلیر د دې سریلنکا والا یو تلکا رتن دلشان. دغه یو مشهور شاټ و. هغه چې کله بال دغه کړو نو هغه به هغه بیټ داسې کړو چې کیپر پر سر باندې واهو. سکوپ یو شاټ و. خو داسې نه چې دلشان به په مخه دغه سکوپ شاټ لګاو. هغه به نور شاټونه مو کور ډرایو او یا لیګ سایډ او سټریټ او یا نور او دا ټول شاټونه هغه ته یادو. یا د سریلنکا یو بل مشهور پلیر رانا ټونګا. خیر ستاسو له خبره خو به نه هغه د رانا ټونګا کټ د هغه د نوم سره کټ شاټ به واغو. کټ شاټ د هغه داسې و لکه فرض کړه دا کیپر دی بیهایند د وکټس دلته سلیپ دی. نو چې کله به دا بال سپینر بال ټپک شو نو دا به معمولی دا بیټ ور وړو بس دقلته به د سلیپ او د کیپر په منځ کې معمولی به بال به راغی داسې معمولی پلیک. نو د سلیپ او د کیپر دواړه نو بچ هغې ته به رانا ټونګا کټ وایو. خو دا مطلب دا نه چې رانا ټونګا به شپږ واړه بالونه داسې کټ کول. نو مطلب ټریکس دي شارټ کټس دي خو ډیټیل به وایو کنسپټ به وایو
او نور دا شارټ کټ چې دي نو دا کله کله دیز آر سم ټایمز رانګ کټس شارټ کټس رانګ کټس لکه مطلب تا ته ما دا ولیکل خو کنسپټ طرف ته خو به ځو د پوینټس ډیټیل خو به وایو که نه بیا دا ستا دا شارټ کټ اوس په دې باندې به ډیټیل وایو چې دا ما څه ولیکل مطلب یې څه دی کلیر ده خو دا شارټ کټ دی مای ګرل فرینډ از ویری مچ کیرینګ اینډ ډیمانډینګ ما د هغې هغه هیډنګز هم ولیکل خو زه به درته ایکسپلین کوم چې دا څه دي کلیر ده نو سټی وید اس راځو مین پوینټس طرف ته دې باندې به خبره کوو په دې سوپر ټریک باندې اولنی پوینټ نمبر 1 دې نه ډیټیل ته ځو دا وروستو کوو پوینټ نمبر 1 دا دی چې آل ګیسز چې څومره ګیسز دي are composed of very small invisible particles called atoms are molecules د تیورۍ اولنی پوینټ دا دی چې څومره ګیسز دي دا ټول د ویری سمال انویزیبل پارټیکل نه جوړي داسې پارټیکل دي چې انتهایی واړه دي او په نظر نه راځي او هغه ذرات ته څه نوم ورکړو ایټمز یا مالیکیول جنرالي مالیکیولز دي خو ایټمز ولې ویم نوبل ګیسز چې دي هغه په نارمل ټمپریچر په نارمل پریشر په اټامک سټیټ کې اب باند نه جوړي نو په دغه بیس سره ایټم لفظ هم استعمالو پوینټ نمبر 2 ته راځو پوینټ نمبر 2 کې څه وایي چې څومره ګیسز دي نو دیز آر فار اوے gas molecules are far away from each others gas molecules are far away دور دا دوه الفاظ چې کله راشي د دې مطلب دی دور ډیر لري پارم دور ته وایي اویم دور ته وایي far away دور کافي دور gas molecules are far away from each others د ګیس دا مالیکیول چې دي نو دا په ډیر لانګ ډیسټنس باندې دي پوینټ نمبر 3 ځکه چې کاینیټیک انرژي سیوا ده پوینټ نمبر 3 د ګیس مالیکیول چې کوم کاینیټیک انرژي ویلیوز دي په جنرال کریکټریسټک کې هم ډسکس شوي دي چې they have high kinetic energy values than the molecules of solids and liquids نو ګیس molecules have high kinetic energy values than solid and liquid molecules. The liquid the molecules or the solid the particle या molecules ना the gas the molecule kinetic energy values ډیر سیوا دي ځکه چې لانګ ډسټنس باندې دي اټریکشن پکې نشته د دې وجه نه کاینیټیک انرژي ویلیو چې دي نو هغه به هایر وي پوینټ نمبر 3 زو پوینټ نمبر 4 طرف ته دا به ډسکس کوو دا به اټومیټیکلی تاسو ته اوس پته ولګي چې دې مطلب څه دی چې کله موږ ډیټیل ته لاړ شو پوینټ نمبر 4 د دې سره ریلیټډ دا چې موږ یو پوینټ وایو دا هغه بل په دغه پوینټ ایکسپلین کیږي پوینټ نمبر 4 gas molecules are widely open spread gas molecule چې څومره دي نو هغه widely spread دي ډېر لري دي او څومره لري دي widely spread مطلب one molecule is at a distance from another molecule one molecule is away from another by a distance
of 300 times of its own diameter. دومره لري دي چې یو مالیکیول د بل نه څومره لري دی. یو مالیکیول د بل نه لري دی دومره څومره چې د دې مالیکیول ډایمیټر دی دې ته ډایمیټر وایي. فور ایگزامپل تاسو هر څه چې الی زه ستاسو د پوهېدو لپاره دا ډایمیټر 1 سینټي میټر علم. نور ګیسز دومره غټ نه دي چې 1 سینټي میټر ډایمیټر وي. انویزیبل دي ښکاري نه صرف پوهېدو لپاره. بل مالیکیول به د دې نه څومره لري د دې مالیکیول چې څومره ډایمیټر دی د هغې 300 ټایمز. ډایمیټر 1 سینټي میټر شو نو دا بل مالیکیول به د دې نه 300 سینټي میټر لري. د دې مطلب دا دی چې دا ګیسز چې دي نو زیاتر volume of the gas is mostly composed of empty spaces. د دې مطلب دا شو volume of the gas is mostly consist of empty خالی spaces. د gases دا volume چې دی نو زیاتر دا په خالی ځای باندې مشتمل دی ځکه چې مالیکیول پکې ډېر کمی ډسټنس سیوای که تاسو ډایګرامیټک ریپرزنټیشن غواړئ داسې کلوز کنټینر دی هغې ګیس دی نو یو ګیس مالیکیول د بل نه ډېر زیات لرې دی 300 times of its own diameter. نو د دې ګیس دا والیوم زیاتر دا خالی ځای کې نه دي که نه دا لکه د ګیس والیوم موږ کنسیډر کوو څومره چې والیوم د دې کنټینر دی نو ایکچولي خو پکې دا مالیکیول ډېر کم دي که نه. نو دې مطلب دا شو چې د ګیس والیوم موستلی کنسیسټ اف د ایمټي سپیسز. زو پوینټ نمبر 5 طرف ته د دې په بیس باندې د پوینټ نمبر 5 ایکسپلینیشن دی. مالیکیول ډېر لري دي چې لري دي نو اټریکټیو یا ریپلسیو فورسز به د دې په منځ کې صحیح نیګلیجیبل اټریکشن به الی چې پولر مالیکیولز دي او د یو پازیټیو اینډ او د بل نیګیټیو اینډ یو بل ته مخامخ شي او که پولر دی نیگیټیو اینډ مخامخ شون بیا به صحیح ریپلشن وایي. لکه مطلب تاسو اوس وایي چې څنګه ریپلشن دی داسې فرض که کاربن ډای اکساید ګیس دی کاربن ډای اکساید ګیس داسې نو فورس اف اټریکشن خبره چې زه کوم داسې به کوم د فورس اف اټریکشن مطلب به زما دا وي چې د یو کاربن ډای اکساید مالیکیول د پارشل پازیټیو کاربن او د بل کاربن ډای اکساید مالیکیول د پارشل نیگیټیو اکسیجن په منځ کې اټریکشن کیدی شي فورس اف اټریکشن. خو فورس اف ریپلشن هم کیدی شي فورس اف ریپلشن که فرض که دا مالیکیولز داسې ارینجمنټ یې داسې زه ولیکم داسې نو نیگیټیو کې به صحیح ریپلشن. نو مالیکیول دا نه دی ښه دا سرکل نه دی مالیکیول شیپ تاسو چپټر نمبر 3 کې ویلې دی مالیکولر شیپس د هغې خپل یو پراپر شیپ وي. نو زو پوینټ نمبر 5 طرف ته پوینټ نمبر 5 دا دی forces of attraction and a repulsion among gas molecules are negligible. دومره weak forces دي دومره weak forces of attraction یا repulsion دي چې موږ وایو نشته پکې نیګلیجیبل قابل نظر انداز یو څیز دومره کم دی که نه چې هغه ته نه کاونټ کې دغې ته څه وایي نیګلیجیبل ورته وایي. نو فورس اف اټریکشن یا ریپلشن چې دی هغه نیګلیجیبل دی. زو پوینټ نمبر 6 طرف ته والیوم اف سنگل ګیس مالیکیول والیوم اف اونلی one gas molecule is negligible is compared to total volume of the container. د دې کنټینر چې کوم ټوټل والیوم دی نو د دې په نسبت د یو مالیکیول والیوم خبره کوو دا څه دی نیګلیجیبل دی ډېر کم دی. یو بوک کې داسې لیکي وایي دومره کم دی د سټوډنټس د پوهېدو لپاره چې که فرض کړه د کرکټ یو سټیډیم دی هاکي یا د فوټبال یو سټیډیم دی او د هغه سټیډیم په منځ کې ته د لوبیا یوه دانه کېدي
نو د لوبیا د دانې والیوم د ټوټل والیوم او سټیډیم په مقابله کې نیګلیجیبل دی. یا سمپل دا وایټ بورډ دی. په دې وایټ بورډ باندې زه یو دا ډاټ پلیس کوم داسې. نو د دې دا والیوم ایز کمپیر ټو ټوټل والیوم اف د وایټ بورډ دا نیګلیجیبل دی که نه؟ نیګلیجیبل چې هغه کاونټ کیږي نه. لکه داسې بعضې وخت کې کله کله داسې چې یو مرګري دي فرض کا 20-30 مرګري دي 30 دي په دې کې دا 29 اګري شو. یو کس مخالفت کوي هغه اګري کیږي نه. نو موږ یو لفظ استعمالو ته پکې نه صحیح نیګلیجیبل. یا پښتو کې یو مشهور متل دی په یو هندو بټخیله نه ورانیږي. بټخیله ډېر آبادي ده ډېر خلک پکې نور دی نو که یو پکې هندو شو نو هغه نیګلیجیبل شو چې کاونټ کیږي نه کاونټ کیږي نه. دغه مطلب دی. پوینټ نمبر 7 طرف ته ځو. پوینټ نمبر 7 کې وایي چې gas molecules are in a state of constant random motion. Kinetic energy सेवा दा. No, gas molecules are in a constant, a random motion. gas molecule چې څومره دي د دې موشن به صحیح random بے ترتیب او چې کله بے ترتیب حرکت کوي no they collide with each others. They collide with each others. دا به یو بل سره collision کوي. And also with the walls of the container. With the walls of the container برتن چې کوم لوښي کې تا ګیس راغستی دی نو د دغې walls of the container سره هم collision کوي. مثال دا شو دا ګیس مالیکیول دی او دی داسې حرکت کوي نو بل مالیکیول دی دې ځای نه هیټ کی هلتې لاړ شي دغه ځای نه بل هیټ کی دلتې لاړ دغه ځای نه بل هیټ کی داسې لاړ داسې دغه ځای نه بل یو هیټ کی داسې راغی بل یې دې ځای نه هیټ کی هلتې لاړ. دس از کالډ رینډم موشن. زیګ زیګ موشن بې ترتیبه حرکت کوي یو بل سره ټکراویږي او د دې والز اف د کنټینر سره هم ټکراویږي. والز اف د کنټینر سره هم ټکراویږي او چې کله دې ټکراویږي نو دی به پور سپلای کوي په یونټ ایریا and this is called pressure of the gas. دغه یو نو دا ټکراویږي خو بیا دوی وایي چې دا ګیس مالیکیول چې دي چونکې دا ډېر لرې دي نو د دې چې کوم موشن دی نو دا به سټریټ لاین موشن سټریټ لاین او دا موشن په 3 ډایمنشن کې کولی شي. لکه فرض کا دا یو مالیکیول دی. اوس دا مالیکیول په ایکس ایکسس کې هم حرکت کولی شي دی په وای ایکسس کې هم کولی شي او دی په زیډ ایکسس کې هم کولی شي. په دې ډایریکشن کې د دې سپیډ په وی باندې والی خیر دی وی او وی 1 د په دې ډایریکشن کې سپیډ والی او په دې ډایریکشن کې سپیډ والی دا به صحیح یو شان وي ان آل د ډایریکشن. نو دوی دا وایي چې لارج امټي سپیسیز دي نو بل طرف ته دا خبره هم کوي چې دې کوم موشن دی دا به سټریټ لاین وي. هلته موږ وایو چې زیګ زیګ خو پاسبیلیټي خو دا هم ده که نه مالیکیول خو ډېر لرې دي چې دی په کوم ډایریکشن کې روان دی او هلته د مالیکیول مخې ته نه راځي نو مطلب د سټریټ لاین حرکت به کوي. ایزمپشن دی ایزمپشن فرضي خبره ده چې سټریټ لاین نو په هر ډایریکشن کې به دی ویلاسټي صحیح سپیډ به صحیح یو شان دی. ایکس ایکسس وای ایکسس او زیډ پروبیبیلیټي لکه مطلب دا مالیکیول دی که نه نو امکان دا دی د دې پروبیبیلیټي امکان دا دی چې دا تا ته په دې ډایریکشن کې میلاو شي په دې ډایریکشن کې میلاو شي او په دې ډایریکشن کې هم میلاو شي. پروبیبیلیټي د دې په آل د 3 ډایریکشن کې سیم ده. راځو پوینټ نمبر 8 طرف ته هم په دقه بیس باندې کوم چې پوینټ 7 مونږ ووایو نو اوس په پوینټ 8 د هغې ډیټیل دی. دلته موږ یو خبره وکړه چې ګیس مالیکیولز کانسټنټ رینډم موشن کولیجن کوي with each other and with the walls of the container. Collision څو قسمه دي دوه هغه ایکسپلین کوو په پوینټ نمبر 8 باندې. collision among gas molecules is perfectly elastic. د ګیس مالیکیول په منځ کې چې کوم کولیجن کیږي دا به مکمل الاسټیکي. د دې مطلب دا چې یو بل کولیجن هم شته ځکه چې د کولیجن سره الاسټیک لفظ ولیکو. الاسټیک کولیجن it means there is another inelastic collision. دو قسمه کولیجن دی. یو هغه کولیجن دی چې کله د مالیکیول په منځ کې ټکراو راشي
او د دې کاینټیک انرژي او مومنټم کې چینج رانشي نو دغه ته به مومنټم به کنزرو وي کاینټیک انرژي بیفور کولیجن افټر کولیجن به صحیح سیم به وي نو گین زه سمپل لیکم چې نو گین آر laws of energy laws of energy takes place هغه کولیجن چې پاغي کې مالیکولز نه انرژي گین کوي نه لاس کوي او دا یاد ساتئ چې دا کولیجن د والز اف د کنټینر سره هم دی او په خپل منځ کې هم دی نو گین آر لاز اف انرژي او مومنټم خو پیژنئ کنه پی ام وی پروډکټ اف ماس اینڈ ویلاسټي نو چې کله کولیجن ستا سره الاستیک شو نو ویلاسټي کې به چینج نه راځي کنه نو مومنټم څه شو کنزرو شو نو elastic collision are those during which no gain or loss of energy takes place in the molecule. The molecule چې کوم انرژي ده نو هغه کې به before collision او after collision څه change نه دا به same to same elastic ان elastic کې به change کیږي ها ان elastic collision کې به change کیږي زو point number 9 طرف ته چې سوي point number 9 کې وایي چې average kinetic energy of gas molecules average kinetic energy of gas molecules average kinetic energy of gas molecules is directly proportional to absolute temperature is directly proportional to absolute temperature دا خبر به تاسو ته په 4 سلاید کې ان شاء الله په ډیټیل زویما absolute خو ځان پوهیږي absolute temperature نه دی ویلې سی ویلې absolute temperature ویلې د ټمپریچر د میجرمنټ لپاره څو سکیل دي درې سنټیګریډ یا سیلسیس فارنهایټ او کیلوین د کیلوین سکیل ته absolute سکیل وایي اس آی یونټ فار ټمپریچر سره کیلوین نو ټمپریچر taken on Kelvin scale is called absolute temperature هغه ټمپریچر چې په کیلوین سکیل وي لکه مطلب ستاسو سره 0 ډیګري سي دا برابر دی د 273 کیلوین کلیر ده اوس زه لیکم د یو مالیکول کاینټیک انرژي زه پرځي لیکم هغه د 1 جول دا کاینټیک انرژي شو یاره ټولو مالیکولو ایوریج کاینټیک انرژي 1 جول شو او ټمپریچر ستاسو سره دی 1 ډیګري سي ظالمه 1 ډیګري سي او دلته دی 274 کیلوین 1 ډیګري سي 274 برابر دی د ډایرکټ ریلیشن مطلب دا چې یو ویلیو ته ډبل کې بل اتوماتیکلی ډبل کیږي کنه کلیر ده نو اوس کاینټیک انرژي از دا که زه دا ټمپریچر ډبل کم دی خو ګورئ د 1 په ځای څه کمه 2 نو بیا به کاینټیک انرژي څه شي ټمپریچر مې د 1 په ځای 2 کو ډبل وکړه کاینټیک انرژي اب څه شي نه به ډبل کیږي سنټیګریډ مې ډبل کو التی څه لیکلې ایبسولوټ د دې د ډبل کېدو سره به نه ډبل کیږي چې دا ډبل کې 2 4 8 2 7 14 2 2 4 5 چې دا ډبل کې نو دا به سره ډبل کیږي دا ایبسولوټ لفظ دې کې څه چل دی بیا خو به لیکلی وي چې ایوریج کاینټیک انرژي اف ګیس مالیکول از ډایرکټلی پروپورشنل ټو ټمپریچر ایبسولوټ مطلب دا دی چې هغه ټمپریچر چې په کیلوین سکیل وي نو چې هغه ته ډبل کې نو د ایوریج کاینټیک انرژي به ډایرکټ ریلیشن وي وسره پوه شوئ بری خبره باندې دا مطلب د دې داري نو ایبسولوټ ایوریج کاینټیک انرژي د مالیکولز پرس کا زموږ سره ګیس مالیکول سلور دی یا 15 دي نو کاینټیک انرژي ایوریج از equal to kinetic energy of one molecule kinetic energy of second molecule kinetic energy of third gas molecule and so on or divided by total number of molecules n average kinetic energy د ټول سنس لګ لګ فرق خو پکې کنه بیخي خو یو شان نشي کېده سنس فرق خو پکې نو ایوریج کاینټیک انرژي چې الی نو د ټول مالیکول کاینټیک انرژي سمیشن ډیوایډډ بای نمبر اف مالیکولز زو مخ کې بل پوینټ طرف تا پوینټ نمبر 10 کاینټیک انرژي of different gas molecules یا molecules of different gases आसान वाली कही molecules of different gases have the same kinetic energies under
the same conditions of temperature and pressure. This is point number 10. Second last point दे दा, second last point दे. Clear दा? उस दे मतलब सरे दा वही कि the gas molecules different gases दी. دا غي د molecules kinetic energy با د یو gas د molecule kinetic energy با د بل gas د molecule د kinetic energy برابري. خو شرط پکې شته same conditions of temperature and pressure. ځان پوهه کوي دا یو سلندر دی، دا دغه ته کاربن ډای اکساید ګیس اغسته، دا بل سلندر دی کلوز کنټینر دی او دغه ته اغسته دی هایدروجن ګیس. هایدروجن ګیس کې به هایدروجن مالیکول دي، کاربن ډای اکساید ګیس په کاربن ډای اکساید مالیکول نه جوړي. لفظ یې استعمال کړي سیم کنډیشنز اف ټمپریچر اینڈ پریشر. بیرونی پریشر 1 ایٹماسفیر دی، دلته هم دی پریشر 1 ایٹماسفیر. ټمپریچر کیلوین والی خیر دی 273 کیلوین او دلته هم ستاسو سره دی ټمپریچر 273 کیلوین. سیم کنډیشنز اف ټمپریچر اینڈ پریشر شو کنه دا پکې شرط دی. نو څه وایي مالیکولز اف ډیفرنٹ گیسز، دا ډیفرنٹ گیسز دي کنه have the same kinetic energies. Kinetic energy be صحیح same by जैसे लिखम kinetic energy of carbon dioxide gas molecules is equal to kinetic energy of hydrogen gas molecule. وای دا بس same ही ټیک وای کنه. ادینه مخکې په پوینټ کې موږ څه ویل چې average kinetic energy is directly proportional to absolute temperature. چې temperature same دی دوانو خو kinetic energy same شو کنه. ادینه مخکې پوینټ کې موږ وی کنه kinetic energy ډیپند کوي په absolute temperature. نو چې temperature تر دوانو same اغسته خو kinetic energy هم same شو کنه اگر چې gases different دي molecules different دي. last one point, last but not the least, last but not the least point اخرنه دی خو least نه دی، بیکار نه دی، کمزور نه دی. last but not the least 11 gravitational force. Gravitational force has almost no influence asar on the gas molecules. This is the last point. په gas molecules باندې چې کوم ګریویټیشنل فورس دی د هغې اثر چې دی نو هغه نیګلیجیبل دی. لکه مطلب آلموسټ نو انفلوئنس. انفلوئنس اثر ته وایي، انفلوئنس اثر. په دې باندې تقریبا آلموسټ لفظ استعمال شي. شته پې خو کم دی. که فرض که ډېر وی ګریویټیشنل فورس ډېر وی نو بیا به دا اټماسفیریک ګیسز ټول آن د سرفیس اف د ارت وی، بیا خو به دا بره نه وی که نه او نور پې اثر شته، اثر پې شته خو آلموسټ نو افیکټ، آلموسټ نو انفلوئنس. نو ګریویټیشنل فورس په دې باندې ډېر کم ایکټینګ کوي ځکه چې د دې مالیکولز کاینیټیک انرژي سیوا ده، موشن سپیډ اپ دی، پار دی، نو ډېر لیټل اټریکټډ دي. راځو هغه ټریک ته. دا پوینټس ما څه ولیکل 11 هغې کې 7 جوړېږي. ما تاسو ته وویل چې دا پوینټ ته سپلټ کې 25 ته دا رسي. خو مین چې کومې خبرې دي نو هغه ټریک اوس په هغې ځان پوهېږئ او تاسو به پوه شوي هم یئ، اوس به په اسانه پوه شئ. Trick. So my girlfriend Noor is very much so caring and demanding. خیال هم زما ساتي خو ډیمانډونه هم ډېر کوي. دا خبرې تاسو له خوند درکوي ځکه تر ټریکس لیکم چې یاد شي درته یاد او که نه. and demanding دا ټریک و. ایگزام دپاره ټریک دی، پوینټس دي، شارټ کوېسچن راشي، لانګ کوېسچن راشي چې رایټ ډاون د مین پوینټس آف KMT لیکلی به شئ. مای M بیا دی ګرل G فرینډ F ویری V much M caring C and demanding D. Point number 1, point number 2, point number 3, point number 4, point number 5, point number 6, point number 7. ما تاسو چې ډیروي
دا پوینټونه ډیر شي 25 ته رسي او موست امپورټنت دا 7 پوینټس کلیر ده. اوس په دې اولنی کې د ام مطلب څه دی؟ مالیکیولز. اولنی پوینټ موږ څه ویلو چې all the gases are composed of very small particle called molecules. نو چې دا تا ته ام صرف ښکاره معنا معلوم وي ام مطلب مالیکیول. جی مطلب د اخرنی پوینټ چې موږ وی ګریویټیشن gravitational force. موږ داسې وی چې gravitational force has almost no influence on the gas molecules. دا مو وی. دریم نمبر F force of attraction. force of attraction هغه په ډیټیل موږ وی چې forces of attraction or repulsion among gas molecules are negligible. خو force تا ته شو کوي. بل دی وی. د وی مطلب څه شی دی؟ والیوم. نو والیوم of the gas is mostly composed of empty spaces. دا یو پوینټ و. زیاتر والیوم د empty spaces نه جوړ دی. Again M moment motion moment. Gas molecules movement is random and zigzag. They can move everywhere they want. کم ځای ته ځي تغواړي تلی شي بل مالیکول یې نه اټریکټ کوي. سی د سی مطلب څه شی دی پکې یاد دی راته؟ سره کولیجن خبرې پکې شوي. کولیجن پکې و که نه چې کولیجن among gas molecule is elastic perfectly elastic collision. او دا بل پکې څه شی دی؟ ډي dependence on temperature. dependence on temperature. kinetic energy په څه temperature په depend کوي؟ په temperature کنه. موږ داسې ویلی چې average kinetic energy of gas molecules is directly proportional to absolute temperature. یاد دی راته؟ نو چې تاسو ته دا څیز صرف یاد را ټریک نو مطلب د ډي مطلب ګوره ځان پوهه کوي ځان پوهه کوي. ما تاسو ځکه دا اوله کې دا نه وایو بیا ستاسو توجه هټاوي. دا ام مطلب د مالیکیول. نو اولنی پوینټ به لیکي چې all gases are composed of very small particle called molecule. دا ته هغه طرف ته اشاره ده. دویم پوینټ جی دی gravitational force. gravitational force has almost no effect on the gas molecules. دا پوینټ دی خیر دی که مخکې رستو شي. F دی force of attraction. force of attraction among gas molecule is negligible. دا پوینټ شو. volume. volume of the gas is mostly composed of empty spaces. دا پوینټ و زموږ سره. M motion. motion یا moment of gas molecule is random. یا gas molecules move randomly in all direction and they collide with each other and also with the walls of the container. C collision. collision among gas molecule is perfectly elastic. Or D dependence of temperature. kinetic energy. kinetic energy gas molecule depends upon the absolute temperature. absolute temperature सेवा दे kinetic energy सेवा रहा. absolute temperature कम दे kinetic energy कम आदा. So these were all about the tricks about the main points of KMT. Clear that?